شبا پریده چی سی پتیله او خجا دا پتیله دا دا مونږ نه واپس کله وړه ولی تو زغه مسو اے دام ځان سره ولاله دا انډر ولاله تو درون ما ته پریده دیخوا الیگا مجھے بداشی توی نکی گواری آو کنا تو گونگا ہے دیخوارا شی کشتے ترو ہے دوست آو نور زنگا نکل بارا برشو گنا آو نوڑی مرگیری خسم دیدا ما یاری گا زنگا مرگیری یاری گی یار ٹھیک ہے یار یاری گی بنو آو اسم نشتا مانا دیگه در دی خوگر نیج مرا سمجه زده ها استاد چکر پدر روان یا زمگا سرتی زمرگی دی پچکر گی اتنانه او اناس انو روست دیار انو مرگی دی تو روست بر روان دی ازوانان منګه راو رسیدو هغه خپل مقام ده چې کوم دی یو پروګرام کوم او دا دی ډیر زبردست ځای دی وړه نه ا زموږه د خوراک ځوانان مخکې روان دي نور به سره سقم نشته څه به کوو څه به نه کوو ځای مخکې ښه دی بلډینګ نه مخکې لاړ شي خوا مخکی مخکی زی مخکی نا اسی باغ دے اثر خبر تے یہ چھگی دا صرف کانی والے ہے او رسیدو او عدنان سے بو بخیر خیر یہ سر او رسیدو کشتے کے خو یاری دے خول دا اونی سالی کے کنو اے تا جیوی دا ما سر یو تا بدسی بیو آو علی کہ دا دیر سٹ تے ہاں ڈاکٹر صحیح دی کنا دے تو سیٹنگ کو کتے سنگ سیٹنگ کے دا کروڑا کنا گا بدلار نیو کتے سے سم دا دے سی بیا با خلاڑ شو بیا دا گلا دا شی کی دلتا آو گندا ہے جو بندا روس پڑو رگلا ول دا شی گنو ہے جو ڈراؤن پتیلا روڑا کنا پتیلا سے شو پتیلا ایلی که روای لیکه نا ایلی کارشی همال دا پری خودا او کما